د خیبر پښتونخوا سیلګرۍ محکمې په بونیر کې د ټي ایم ای په ځمکه بغیر اجازه ته د کروڑونو روپو کیمپینګ پارټس لګولې دي چې له وجې کلونو تیرېدو باوجود تر اوسه پرانستونه کړې شوه. بلخوا ولس وایي چې په عوامي پارک کې کیمپینګ پارټس جوړول نه پکار. تفصیل د نصیب یاشغرزی په دې رپورټ کې. تحصیل چغرزی شہیدی سرکی محکمہ سیاحت بغیر د معاہدے نہ د ٹی ایم اے ملکیت باندھے کمپنگ پارٹس لگولی او د حکومتی خزانی پ کروڑوں روپئے بے ضائع خرچ کری. کیا وڑختا د پبلک پارک حیثیت ختم کرے شوے نوبل خواہ د علاقے زوانان د لوبو د میدان نہ محروم کری. بیا تیر گورنمنٹ کی چی حبیب الرحمن خان د دی حلقے نہ منتخب ایم پی او عدل تدا پارک منظور کو او بیا چکل دا گورنمنٹ ختم شو دا بل گورنمنٹ راغې دي زنه په جهان بچا ایم پی شو نو هغه دا پر چې کوم نو هغه دا کیمپینګ پارت تبدیل کو نو کیمپینګ پارت زما خدای درې سلور کالو شو چې دا پارتز لګیدلې دي تر نن هدا پوری دا ټوریزم ډپارټمنټ هم نه دی ولې شي دلته لوکل دیس از اینش ته چې خلک په کراش گیم کې نو مونږ خدا وایو چې لکه په دې باندې لوکل دلته پلی گراوند جوړ کی یا پارک جوړ کی د خلکو تک را تک د پر اخترونو کې پکې خلک زی راځي او د ټوریزم زیره نو دغه ډیره غوره خبره لګولې شوی کمپینګ پارت د استعمال نه وړاندې خراب شوی د علاقې خلک غوښتنه کوي چې د محکمه سیاحت په دغه منصوبه کې د شوی کرپشن او حکومتي خزانه ته د رسولي نقصان ذمہ دارو خلاف د کاروایی